الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا درود شریف ہوا ہے آغا واقعات چھے اگے کی زمون دا پارا ام سبقو نا پراتا دی آغا دا ترشو پیغمبرانو دی یا دا نور و خلق دی دا پیغمبرانو نا علاوہ ام دنیا کے پاکان خلق ترشو دے لوے لوے او ذکر قرآن کڑے دی نو آغا خلق چکم قرآن کریم کی تیر شوی دی بیان شوی دی او پیغمبران ندی او آغی سر اللہ پاک بہترین معاملہ کرے دا نو پاگے کی یو ذکر دا اصحاب کہف دے دا اصحاب کہف چی دی نو دا ڈیر نیکان کسان دا پکم زے کی تیر شوی دی او کل تیر شوی دی دا خو وایو دا غی نمخ کی یو خبر داز دا کول بکار دی چی دا مکی مشرکان چیو نو دا ڈیر زیاد جاہل خلق دی کتاب نہ پیجند او دی چتا سبق نو ویلے او یہودیان چون آغا اگی تا خویلی شی اہل کتاب اخو کتاب والا خلقنو پا آغا وقت کی دیر خط تالے میں افتا خلق یہودیان اساب ایدل او دی خود سن خبر نو دا قریش دا مکی نو دی یو درے کسان یا دو کسان اولے گل پاگے کہ یو عقبہ ابن ابی معیتو یو نظر ابن حارسو دا دو تنے اولے گل مدینے تا یہودیان مدینہ کیو چہ تاسو دا اغین تپوس اوکے چہ مونگتا دا سی سسوالو نا اوخے چہ منگا اغد دے پیغمبر نا دا غی تپوس اوکو نو دے برا تا چپشی جواب بول نور زی نو چہ دا چانا دے خبر تپوس اوکے او اغل جواب نور زی دا خدا غدا پارا دا شرم خبر ہے نو پا دے با مونگا دا پیغمبر خکتا راویلو نیچا دکھانے کی کوششو بس مطلب دا دلن نو آغی لارا نو یہود و تدریخ خبر اخو دے وی دا دے خپل کلی دا پیغمبر نما دا درے تپو دا دا ہجرت نمخ کی خبر آوا وی دا درے تپو سنو بتے نوکے یو دا تپوس چی ذوالقرنین سوکو بلکہ دا ذوالقرنین ٹکیم نا دے استعمال کرے اگی و تداوی چی اغا سڑے سوکو
چې د مشرق نه تر مغرب پورې فتوحات کړی دی او ټول دنیا قبضه کړې وا، په ټول دنیا یې اقتدار خپل راوسته و. دا څوک او دویم دا دے چې اصحاب کهف څوک وو؟ هغه کسان څوک وو؟ او دې کې اصحاب کهف ټکی هغې استعمال کړی نه دی، بلکې وی هغه کسان څوک وو چې په غار کې د یو ظالم حکمران نه پناه اخیستې وه. او دریم تپوس به تینه دا وکړې چې په دې بنی آدم کې دا کوم روح یې کنه روح، نو دا روح څه شی دی؟ دا روح څه ته وایي؟ دا سی کنه چې سړی مړ شي نو بس دا لاشې پروت دی او خلک څه وایي؟ وایي لاړ رانه لاړ، حالانکه لا ختلی نه کنه، لاش خدا دې پروت دی پکټ کې. دینا پتہ ولګېد چې د خلکو ته عمده پتہ ده چې د دې سړي هغه اصل شی چې نو هغه د روح وته لاړه. خپل ښځه وته وایي وایي چې ترانه لاړې نه زه دې چاته پرېښودم، ترانه لاړې، حالانکه تلې خو نه دی کنه، خدا دې پروت دی. پتہ ولګېد چې دې ته هم پتہ ده چې اصل شی د دغه روح ده. نو دا روح دې څه شی دا څه ته وایي؟ دا درې تپوسونه به تینه وکړې. هغه دوه کسان نظر ابن حارث او عقبه ابن ابي معيط، دا دواړه مشرکانو او بیا په مشرکوالي باندې مړوم دي، مردار شوي دي دواړه، په شرک مړه دي. نو دی راغلل او مکه کې د قریشو ته وویل چې دا خبرې راته درې وښودې، دا تپوسونه تینه وکړې. نو پیغمبر پاک ته دا درې خبرې کې خودې. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام، بلکې ټول پیغمبران د ګناه نه پاک دي، د ګناه نه، ګناه جدا شی دی. او په یو کار کې لغزش راتلل دا جدا شی دی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته فرمایل وے سبال بدت ہوئے ما، بس داسی ہوئے. نو چې دای ہوئے چې سبال بدت ہوئے ما، نو بس پر رسول اللہ مبارک باندې وحی بند شوا، بس وحی نرات لبیا. نو اغی بدا او خراب سړی چې ناغه له خو بس یو موقع پکاري کنه، نو اغی بدا سوال جوابونه کول، جواب درا نه ک د سپک سړی ته شان خوې کنه، ا جواب درا نه ک او دې خبر باندې خو خامخا رسول الله مبارک ډیر پریشانه کېده چې داس وشو. ما وته سوال به جواب در کوم، او ما ته خو ذاتی علم نشته کنه، ذاتی طور خو پت ما ته پته نشته چې اصحاب کهف څوک دی. دا خو به الله ته پته یو، زه د الله پاک د وحی محتاج یم چې راته وحی وکړي. نو چې اوس وحی بنده شوې ده او جبریل نه راځي، نو زه د ځانه جواب خو نشم ورکولی. نو یو ورځ تیره شوه، دوه تیرې شوې، درې تیرې شوې، لس تیرې شوې، پنځل لس ورځې تیرې شوې، او د هغې نه وروستو بیا وحی نازله شوه. نو هغه جوابونه یې ورته وښودل چې دا ذوالقرنین چې دی نو هغه داسې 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 چل دی. نو هغه مې درته ووایه کیسه شوې ده. ذوالقرنین په ضمن کې بیا دجال هم تیر شو، او دا سابقه حافظ ورته دا قصه وکړه چې دا اوس زمونږ زیر بحث ده. او د روح په باره کې ورته داسې وې
وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. دی ستانہ دا روح بارہ کے ام تپوس کئی نو تو تو آیا چہ دا روح چہ دے نو دا زما دا رب یو امر دے او تاسو لہ ڈیر وڑو کے علم درکڑے شوے دے ڈیر معمولی علم دل درکڑے شوے دے نو دا دے پا حقیقت تاسو نشے پوئے دے بس نور تپوسو نو دے بارہ کے نہ کہے. اگر روح دا سی یو شے دے چہ داغے خو یو حقیقت شتا خو ال تستاسو دا مزغو آگا کٹورے وڑو کے رے ظرف وڑو کے رے نو آگا شے ستاسو دماغو کی زیدی نشی. او دا دے دا سی مثال دے چہ زمونگ دا دے ملک یو ڈیر لوے محسن اوس وفات شوے دے ڈاکٹر عبدالقدیر چے چاہے ایٹمی پروگرام جو کڑا نو چے عام یو سڑی بازار کے دل چے تا وگی خرسائی کا نا او اگو تا ہوئے چے ڈاکٹر سے مالک دے ایٹم بم پا دے فارمولا خو پوئے کا کانا نا بوتی چے خان نتا وہ پتے سنگ پوئے گے نو زبا تا سنگ پوئے ہو ما نو دا دے سا مطلب دے چے دے ایٹم بم فارمولے نشتا شتے خو لکت تا بز سنگ پویو مچ دا سی دا سشے دے لکہ پمونگ کی چیو سڑی او غدا یو سائنسدان نتا پوسو کی جی خد اس پو میں تا دا راکٹ سنگ خی جی نو بود جی تا سنگ پوی کم لکنو تا اس دا سبق ندے ویلے اس تا دماغ پتو ندی نستاسو دا مزغو آغا کٹورے دمرا ندے چیز پکی دا روح حقیقت تر لوا چو ما وما اوتیتم من العلم الا قلیلا قلیل علم نظر سرا او دا باقی دو تپوسا اخو میں دتا ہوئے چیز القرنین دا سے دا سے چلو او اصحاب کہف اگر دغشان چلو دا چدے نو دا خود دے پس منظر شا دوے ما دا دا چی دلتا دے دی تویلی شوی دے اصحاب کہف ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کہف غار توئی خو زمونگ دا پختو یا دا اردو یا دا نور جبو دا لمن دیر تنگ دا گورے نو منگ دا ٹولو سیزونو بس یوشان مانا کہو حالان کے غار ٹکے چے دے ندام دا عربے ٹکے دے او قرآن کے راغ لے دے گا ثانی اسنین از ہما فی الغار از یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا ابو بکر رضی اللہ عنہ پیغمبر پاک پغار حرا پغار سور کی شپی تیری کڑی دی دا ہجرت پا ٹائم کے او رسول اللہ مبارک با دا پیغمبرے نمخ کے غار حرا تا خطا کر نو آگی تا سوئی غار حرا او کہفوم غار تا وئی نو پختو کے خدا دوڑو مانا غار دے نو پختو اردو خدا سے محدود جبی دی کہنا او دا ربے لمن دیر اپلن دا دیر فراخ نو دری ٹکی استعمالی گی او غدری والا ٹکی قرآن کے موجود دیکھا یو کا ہفتے دارا غلے دے جائے کے او دویم غار دے اغد غار سور پا بارہ کے قرآن کے استعمال شوے دے از ہما فی الغار پیغمبر پاک او ابو بکر دوڑا پا غار کے او درم ٹکے چی دے نو آگے تا نفق ہوئی نفق او نفق دے تا ہوئی اغم قرآن کے استعمال شے دے فَإِنْ اسْتَطَعْتَ أَنْ تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ پیغمبر کا تزان لنفق کتے شنو بزمکہ کے غار و نفق غار و کہف چی کیا نا دا دوانا بند دی خوا یعنی دے غارے تے وہ سوری پا غر کے نو آگے تخل کورنو جو بس پاکے ناشتے پختو کے دے تسمستا ہوئے نو خلق و تور نوزی او اس ناشتی بکی او نفق دا سی غار تا ہوئی چی دا آغی غبل تا طرف تا ہم یو سوری ہوتی خان
آر پاری دیتا نفق ہوئی اگر کہ دیتا ہم یوٹے کے وے مدر خون مدر در کی او دا غار او دا کہف خل بند دی یعنی اگر بل طرف بند دی خدا شی چی پا غار کی یو یا دو کس رازی بس یو یا دو بس او کہف اغیر تا ہوئی چی خلی خودی غاڑی تا کلو یا غبل غاڑی تا بند دی خو کسان پا کلی ستا رازی دن فراخی لوی او خلی وڑی داشی زکر چی غار حرا او غار سور نو دیتا خو با پیغمبر پاک پورتلو کنا او دن با پاکی ناس تو خو بل دایی که خود دویم کس زی پاکی نشتا او پا کهف که خو اصحاب کهف طولو دوشیو و کسو او ملاستو پاکی نو کهف پاکی دن نغٹی او غار وڑو کی او نفق چی کنا نفق پور را پوری ہوتی ددے نفق ٹکی نہ منافق ہم جوڑ شوے رے ہاں اچما توے چخون بدر کی نو گدا رے ددے ٹکی نہ منافق ہم جوڑ شوے رے او منافق د خپل کار د پارا زان تا مخ تم یو لار پری خی یو شا تا پری خی پدے صحرا گانو کے پدے جنگلونو کے دسے زنا اوری چیری پس سپی کی ہاں او نو دی زن لپا دے خورو کے دا سی یو سورنگ اوکنی چی دا غی غبل غلی تم سوری ہوتی نو کس پی پی دا دے غلی رازی نو دے پا غبل اوزی کدا آئے غلی پی رازی نو دے پا دے اوزی او دا منافقم دا صفتی کدا مانے دا دے طرف نس کس رازی نو دے دے غلی تخپل مفاد حاصلی کدا آغا طرف پی رازی نو بیا دے بلی غلی توزی قرآن ویلی دی لا الہ الا ولا الہ الا نہ دے طرف تئی نہ اگر طرف تئی دے ار طرف تئی سم حکومت پاکستانی بس لڑنا خبر ادا لڑنا خبر سیدھی سیدھی بات ہے چکلے دا امریکہ نہ مفادات پورا کی گی نولتا سر ور بار کی کلے دا چین نہ مفادات پورا کی گی کلے دا سعودی عرب نے امڈیر پورا کی گی پیٹرول خود التا نہ راغواڑی کلے دا ترکی نہ پورا کی گی نو چکم خواہے د دې خو د نفق خو دو سوری او د دې ګوري چې سو سوری دي هر طرف ته سوری وته دی ټولو نه غټ مفادات خو زموږ نه پوره کیږي که نه په بلونو کې په یو څه بل څه نو موږ غاړی ته مخه کړې ده او سه چین ته او سه یو اے ای ته او سعودي ته او امریکې ته یو دا منافقان دي د دینه د خدای موږ خلاص کی دا دوه خبرې شوې یو دا چې د اصحاب کهف دا واقعات پیغمبر پاک نه د خلکو د تپوس په نتیجه کې وته بیان شوی ده او دویم دا چې د کهف وضاحت مې درته وکړ چې دا کهف څه ته وایي او غار څه ته وایي او نفق څه ته وایي دا دوه شو درېمه دا ده اوس چې دا اصحاب کهف په کوم ځای کې دي او دی کله تیر شوي نو د دې کوم ځای په باره کې هم قرآن وضاحت نه دی کړی ګوره نه قرآن ویلی دی چې دی په کوم ځای کې وو او نه په یو حدیث کې راغلی دی پیغمبر پاک ویلی دی چې دی په کوم ځای کې وو نه قرآن ویلی دی چې دی په کوم زمانہ کې وو او نه په یو حدیث کې رسول الله مبارک ویل دي چې دی په کومه زمانہ کې وو نو چې کومه خبره قرآن او حدیث نی کړی نو د دې نه څه معلومیږي چې دې ته ضرورت نو کنه نو د دې په تحقیق او په تلاش کې کسړې مبتلا شي نو لکه دا به دې په غیر ضروری خبره کې مبتلا ای ابراهیم علیه السلام ګړه لال کنه غوښه چاو خوړه دا هغه شان خبره ده بلا ضرورت یو شیز پسې تلاش کول که د دې ضرورت وي چې د دې په دې کوم غار کې پټ شوی وو نو دا غار کم ځای وو نو خو خدای پاک بیان کړی وو کنه بخاری او مسلم کې به حدیث کې راغلی وو چې غار الک افلان کی ځای کې ورشه نه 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 دې بیان کړی
زګه چې زمونږ مقصود خود دغه سره نه پوره کیږي کنه، زمونږ مقصود خو یو بل شي سره پوره کیږي په دې اصحاب کهف کې. او هغه مقصود دا دی چې د ظالم حکمران ته به سر نخ کته کوي، ظالمانو ته به سر نخ کته کوي، نو که مقابله وسومنی نو د کلي نه وتښتې خیر دی، ٹھیک ده، د کلي نه تیښته خیر دی، او ظالمانو ته به سر نخ کته کوي. دا اصحاب کهف نه خو چې څه معلومیږي، نو خو دا خبره ده چې ظالم حکمران ته به سر نخ کته کوي او د مقابله وسو چې د چانی او عموماً نی، عموماً خو نی، ځکه چې حاکم وقت سره خو اصلحې دي او حاکم وقت سره خو فوجونه دي، نو پخپله دې سړی وتښتي بس. نو یو خو تېنه دا معلومیږي، ادا به آخر کې دته بیا هغه پوائنټونه روباسم لس خبرې ته معلومیږي. ښه ده، اصحاب کهف نه ما خو چې په یو نشست کې به ختم شي خو نه ختمیږي. دویمه دا ده دویمه ته نه یو زبردست خبره معلومیږي، او هغه دا چې اصحاب کهف کې دا کسان ودی، قرآن نه دی ویلي چې ودی، خو یو اشاره یې کړې ده، هغه ته بیا ووایم. خدا و واړه نوجوانان لکانو ځوانان، ځکه چې قرآن ویلي دي از اول فتیتو، او دا د فتا جمع د فتا لک ته وایي، دې نه معلومیږي چې باطل سے ٹکرانا دا الکان کولی شي. ګوره بوډای پکې نه دی یاد کړی، سپینګیرې دا سپینګیرې دی د غر دی په غار کې رشپې د کولو دی او کنه، دا د الکانو کار ده. باطل سره مقابله د ځوان سړی کار ده. نو دا ځوان سړی به مقابله کله کوي؟ دا بالا کوي چې د خو په خپل ایمان سره خواري کړی کنه، نو چې دی ټول ټیک ټاک کوي او دلتوب ته بغیرتۍ ته ناست دي، نو دی به باطل سره څنګه مقابله کوي؟ دی خو به په خپل ایمان اول خواري کوي چې دله شي، نو بیا به په مقابلې ته به څنګه راوځي؟ دا یو شی دی چا راته وښو، ټیک ټاک مې خو بل ټیک ټاک پېژنو چې خلک چاته وځي لکه ټیک ټاک یې وینم، دا بل ټیک ټاک دی. او هغه د بے حیاه او د بے غیرته او د دوسه یو شی دی، نو چې په دغه کې سړی مبتلی، نو دی به بیا څنګه ټکرانا وکړي د باطل سره؟ د پاره خو ایمان ته ضرورت ده. نو دا ته سو نتایج اخر کې به بیا روباسو. خدا ده چې تاریخی خبرې دي دا ټولې، قرآن او حدیث نه دی ګوره، ځکه چې دې اخر کې بدت زه دا هم وایم چې دا د ممبر د پاسه خلکو یو قصه شعوره کړې ده، او سیزونه ما ته یادوم بیا، خو هغه اخر کې راځي چې دا اصحاب کهف دا سپیچ دی، نو دی به جنت ته ځي. دا ولې د نیکانو خلکو سره ملګرتیا کړو؟ نو نیکانو خلکو سره ملګرتیا چې سپی وکړي نو سپی به جنت ته ځي. دروغ وایي دا مولیان چې چا دا ویلي دي، ښه د ممبر د پاسه دروغ وایي، تبلیغیان هم داسې وایي، اصحاب کهف سپی به جنت ته ځي، او د موسی علیه السلام دغه به جنت ته ځي، دا اغوا چې وه د بني اسرائیل اغوا هغه به جنت ته ځي، او ابراهیم علیه السلام چې کم ګډه لال کړو هغه به جنت ته ځي، او یونس علیه السلام چې خوړلې هغه مې به جنت ته ځي، او د سلیمان علیه السلام د دور هغه میږې به جنت ته ځي، هغه ملا چرچک به جنت ته ځي. نو ما وې دا چرچک ته نه کټ کې، نو تش ملا به جنت ته ځي بیا، او دا چرچک ټکې اوس رخه نه دی، تش مولا خو وځي کنه جنت ته. او عزیر علیہ السلام چې په پیسورو نو هغه خر به جنت ته ځي، انا لله و انا الیه راجعون، دا ټول دروغ دی. ښه، جنت ته بس صرف دو مخلوقات ځي، بس صرف دو مخلوقات، انسانان او جنات، بس د ایمان خاوندان انسانان
او د ایمان خاوندان پیریان، ځکه چې پیریان هم مکلف دي او الله باندې به ایمان روړي او اعمال به کوي نو جنت ته به ځي. سنفرغ لهکم ایها الثقلان، دا نور نه دا جنت خدای خروس بوله جوړ کړی دی، دروغ وایي دا. نو ما خو وروسته به وایم، خو زه هم وایم، خو هغه حواله به ورکوم، غلطه حواله د خلکو مشوره کړې. ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم، آیا ستا څه خیال دی چې د دې کهف د دې غار او د رقیم دا خاوندان کانو من آیاتنا عجبا، دا زمونږ د ناشنا نخو نه دي، یعنی دا زمونږ د قدرت څخه ناشنا نخه ده، دا غار دا خلق چې مونږ اوده کړي وو، د دې دا مطلب دی چې د الله په قدرتونه خو په هر یو سیز کې ښکاره دي، په هر یو شي کې. دا دغه اوده کول له اصحاب کهف د 300 کالو د پاره، دا خو د الله د قدرت په هغه قدرتونو کې چېرته په یو ګوټ کې یو شی پروت دی، نور خو د عرش نه تر فرشه پورې هر یوه ذره د الله تعالی د قدرت یو زبردسته نښه ده. او دا د هغې دپاره کتونکې سترګې په کار دی. افرائیتم ما تمنون اانتم تخلقونه ام نحن الخالقون، تاسو خو تشه منی وسه سوی کنه، دل په دې رحم مادر کې دا وجود ورکولو د سترګې شوې او د پوزه شوه، او د په دې سترګې کې د لیدو دا طاقت شو، او په دې پوزه کې د بویولو طاقت شو، او د په ژبه کې د ذائقې د معلومولو دا طاقت شو، او د سترګې او د سر ویختر او ختل او د اډوکې دي او د جوړونه دي، او دا مې د هر یو انسان په دې ګوتو کې فینګر پرنټس دا پیدا کړی دي چې زما د دې ګوتې د دې کرخو په شان په دې اتو اربو انسانانو کې د بل انسان د ګوتې فینګر پرنټس نشته. زما د قدرت نښه دا ده، هو الاول والآخر والظاهر والباطن، اخو اولم دی هغه آخرم دی، هغه ظاهر دی باطن دی. رسول الله مبارک ویلی دی، اللهم انت الاول فليس قبلك شيء، وانت الاخر فليس بعدك شيء، وانت الظاهر فليس فوقك شيء، وانت الباطن فليس دونك شيء. خدای ته داسې ړومبنی چې ستانه مخکې بل څوک نشته، خدای ته داسې اخیرنی چې ستانه وروستو بل څوک نشته، خدای ته داسې ښکاری چې ستانه د پاسه څوک نشته، او خدای ته داسې پټې چې ستانه سوا بل پټ څوک نشته. ستا ذات هغه یو راز دی، هغه یو پټ ذات دی چې لیدلی نه دی، او ستا د قدرت صفات د دنیا په هره پاڼه او ذره کې ښکاره دي. نو که داسې قدرتونو والا ذات یو سو الکان په یو غار کې سملی او هغه 300 کاله اودی، نو د خدای د قدرت نه څه باید ده؟ دا خو ما نه اوده کړی، الله اوده کړی و. نو ستا څه خیال دی چې د غار دا خاوندان دا ګنې د خدای د قدرت څه ډیره ناشنا نښه ده؟ نه نه، دا خو الله تعالی د دې نه په ډیر څه باندې قادر دی. افرائیتم ما تحرسون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون، آیا دا تاسو دې ته کتلی دي چې دا تاسو یو پوټی تخم وغورځوئ په دې ځمکه کې، دا زر زرغونو مه که بل څوک یې کوي، تاسو یې کوئ که زه یې کوم؟ یو زڼې د هندوانې وغورځېږي او د هغې نه زیلے خورش د هندوانې زیلے، یو خوا اتار لړ شي، کنه هندوانې خوونه نه کنه، او توبه مې دی خدای ته فلسفي په لار روانو، نو یو ځای کې هندوانې زیلے ولیدې، نو بس غټې غټې هندوانې پرتی دي او تار وته نری تللی دی کنه، د ډکې ډکې، او چې مخکې لاړه نو هلته د امونو ونه وه، نو هغه یو عظیم شانه ونه وه، امونه پکې را ځوړند. یا خدای دا کار خو الټه دی، دا اون ډیره زیاته غټه ده، دې سره د هندوانې جوړې دی، او دا زیلې خو وړې وړې دي، دې سره ام جوړې ده، نری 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 ډکې دي کنه. نو بس په دغه باغ کې روانو، او په دې کې پې جوړې او غټ ام را پرېوته په دې سره،
دا بعض یمونه غ ډېر غټې هغې په دې سر را پرېوته که نه او ښه سر یې پرې وګرځو برې وکاته وی خدای ته په خپلو قدرتونو ډېر ښه پوهېږې که دا د دې په ځای هندوانه را ځوړنده وه که نه او را پرېوته وي او سر به مې خوړلی و نو دی دغه ته دا یو ډکې تللی اوس ګورئ هغه هندوانه باندې د پاسه شین رنګي او د چکټ کې نو بیا لږ شان ځای ژړ غوندې سپین غوندې ورپسې بیا سور رنګي او په هغه سور کې دننه اوبی یکې دننه اوبی او هغه اوبه صرف اوبه نه خوږي خوږي اوبی او دې کې دننه زنی قط پقط زنی پراتی نو دا شین رنگ یو هغه سپین والی ورپسې دوه دننه سور والی ورپسې درې اوبه ورپسې څلور او هغه اوبو کې هغه خوږوالی دې پنځه هغه وزڼي ورپسې شپږ دا ټول شی په دغه نریډکي کې را روان دی دی ته نریډکي کې دا ټول را روان دی او که په کنچی باندې د هغه ډکې کټ کړ نو هغې نه خو نه اوبه را بهېږي او نه تې سوروالې را بهېږي او نه تې خوږوالې را بهېږي او نه تې نشینوالې را بهېږي هغې کې دا ټول شی را روان دی او په هغې د هندوانه غټېږي وی انتم تزرعونه ام نحن زارعون دا تکیه که زه کوم تا خو صرف دغه غورځولی دی تخم دا نور کار خو سره زه کوم کنه نو چې کوم ذات په دې قادر دی نو که هغه یو والکان په یو غار کې بند کی او هغه درې سوه کاله اوده وساتي نو د هغه قدرت کې څه کمی دی ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من آیاتنا عجبا ستا دا خیال دی چې ګنې د کهف دا الکان او د دې دا جمدی ساتل زمونږ څه ډېر زیات د هغه د هغې د دې ویخ ساتلو نه او د دې جمدی ساتلو نه خو ډېره د تعجب خبره د عیسی علیه السلام زنده رهنا ده هغې څو کاله جمدی وو درې سوه کاله او عیسی علیه السلام خو 2024 شروع دی دا دی سب میاشتې پس به 2025 شي یعنی 24 د پاسه 2000 کاله وشو چې هغه جمدی دی او هغه ودم نه دی ویخ دی او جم دی دی په آسمان کې د قدرت نه خدا ده نو دا یو شو دویم دا چې رقیم څه ته وایي دلته کې ویلی دي ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم رقیم رقم شمارلو ته وایي دا پخوا به د خطونو باندې لیکل المرقوم لیکلی شوی نو یو تخته وا د ګټې تخته او چې کله دا الکان په غار کې پټ شو همغه خبره خو لا کړې نه ده خو دونه خو سنا سه کنسپټ ستاسو هم شته کنه نو دی چې کله غار کې پټ شو او بیا غار بند شو او دی ته نه بیا بس دی خو پکې اوده شو مړه نه شو اوده شو نو او کمال دا واقعي چې د الله د قدرت یو نښه ده باقاعده ځکه چې اوس په دې اوس وخت کې سړی یو میاشودی مثال په طور یو میاشودی څه نشه مشه یا اوس نن سبا کې الله دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي نو بعض اوقات څوک کوما ته لاړ شي کنه نو خو جم دی کنه او خو بیا وشي نو نکونه خو غټېږي کنه دی خو بیا وشه پروت خو نکونه خو اوږدېږي ویښتې اوږدېږي نو کمال شی دا و چې لکه سړی درې سوه کاله جمدی که نه اودی نو درې سوه کاله پس به د دې نکونه سونه وو خو نکونه نه دي لوی شوی واقعي چې د الله د قدرت نښه وه ویښتې هم په هغه حال و ځکه چې که دې درې سوه کاله پس را پاسېدلی وی او نوکې د دې ځای نه د هغه دیواله پورې وي په درې سوه کاله کې به نوک څونه لویږي نو بیا به چې داسې دي هلکه لاسونو ته نه دي لوی شوی نو چې نکونه نه دي لوی شوی ویښتې نه دي لوی شوی او سړی به حال دي پته ولګې چې د الله د قدرت ډېره لویه نښه ده
نو دا رقیم جو دے نو دا آغا تختے دا چے پکم تختے بانے آغا حکومت او لگے دا او دا دیگا نمونے او لگل او آغا پا سرکاری خزانہ کے محفوظ کے خوضا زمون پا حکومت کے یو سو الکان آغا دا باغیان و باغیان آہا ہو نو بز حکومت ہو کا دا چا خبر غل پا سر تپی کا نا خوش سو کے مخالفت کی نو دا باغی دے آسان کار دے اس عمدہ سے چل رہے میں تو باغیان نمونے اولی گل پیو دا گٹے پہ تختے باندھے آؤ آگا دا گٹے تختے سرکاری خزانہ کے کی کھاؤ دا آخو درے سو کال پس بھی آ رہا ہوا تھا نو دیو نے تپو اس کو استاد سنم دے اگر فلان کی الگ تھا وہ پتختے لی گلی دا دے نو دغی تختے ترقیم ہوئے نو استاد دا خیال دے چگنے دا غار خاوندان او دا دے تختے دا نمونو دا خاوندان چی دی کانو من آیاتنا عجبا دا گنے زمونگ دا دیر جات قدرت دا نخو نیو نخو ہاں او دا خود دا دے نلوی نخی مونگا نورم کارا کری دی دنیا کے سو مجھے گا دا خو پا دو کم نپورا کی گئے اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.